که چېرې دا مسله د مشترکه فیډ ان پروټین نه وه نو تاسو ته اجازه ده چې دا فیکټري بنده کړئ. دا فیکټري بنده کړئ چونکې زما د فیکټرۍ په کم 2 کاله وشو او پونې 2 سال زما د فیکټرۍ وشو او ټول کلي ته زه دعوت ورکوم ټول علاقو ته چې مشران وټاکئ یو کمیټي جوړه کړئ هغه راشئ او ما سره کښېنئ که زما مسله وي نو څنګه ستاسو مشران دي داسې زما مشران دي زما دې ټولو ته اختیار دی چې دا فیکټري تاسو یې سیل کړئ او تاسو یې بنده کړئ که چېرې دا مسله زما د فیکټرۍ وه سیوا د یو کس نه چې د هغه عذر زه نه منم د هغه یو خبره زه نه منم چې د هغه کاري نوم دی دلته کې دی هغه ما نه ډیمانډ کوي د پیسو هغه ما نه بته غواړي 3 کروڑ 15 लाख روپۍ ډیمانډ کوي چې دا پیسې ما نه راکړه ستا مسله به ختمه شي یا بته اخیسته او یا په دې طریقه باندې سړی مجبوره کول نو دا بتخوري ده. لهذا د ټولو سرکاري محکمو نه زه د دې اپیل کوم د سټیټ د مشر نه چې دې سړي د علاج وشي دا خو دې ما نه بته غواړي چې غلطي د حکومت ته چې د سټیټ نه بعد تاسو ولې کارخانې له ځای ورکوئ دا کارخانې به ځي او بارام کلي ته به ورسي دا به بارام کلي ته ورسي دا به نور مزید آبادۍ ته وځي. لهذا د سټیټ د حدودو نه بار د یو قسم کارخانې له مطلب دا دی چې ځای نه ورکوي د هغې مسله دا ده دا نن کومه مسله چې ده دا څنګه تاسو ووایئ تبهیم وایي دا دغه مسله ده چې دغه کارخانه د سټیټ نه بهر ده او د هغې نکاسي نشته د دې نکاسي نشته د هغې په وجه هغه باب بره په هوا کې خارجېږي د هغې په وجه ټولو علاقو ته تکلیف دی. د هغه په خبرو کې ما ته سنجیدګي ښکاره نه شوه چې خلک پریشانه دي هغه ما ته وي چې کښېنه موږ به خپلو کې میټینګ وکړو چې کار بچ کړو د داسې کار دی خدای بیخ وباسي چې په کورونو کې تورسرې موږ ته بد دعاګانې کوي. يا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. زه د پریس د ملګرو تبهیم بی علي نذیر بی کامران بی انشا بی دا څومره ټیم دی د ټولو او د خپلو علما کرامو مشرانو د خپل عوامي نېشنل پارټۍ تاسیس صدر فتح خان ډېره شکریه ادا کوم ستاسو راتګ ډېره مننه دي چونکې دلته کې یو فضا جوړه شوې ده او ډېر خراب ماحول دی دغه ماحول په وجه باندې ټول خو شاکلو ته سره زمونږ ډېر تکلیف دی او دغه تکلیف مونږ ته احساس دی یقیني خبره ده چې دا قابل برداشت نه دی نو د هغې په وجه باندې یو اواز راوچت شوی دی چې یاره دا د چرګانو د فکرې نه ځي او دا یو حقیقت خبره ده چې دا د چرګانو د ګند د فکرو نه دا بدبوی ځي خو چونکې عوام پریشانه دي او بد دعاګانې کوي نو د هغې په وجه باندې مونږ وایو چې دا څومره ښه شادي دا ټول زمونږ د نوښار او د کلي او د پېژندلو د غم خاطې خلک دي دوی ته مونږ دا خبره کوو چې دلته 2 فکرې دي یو مشترکه فیډ ان پروټین ده چونکې دا په سټیټ کې دننه ده په اکنامک زون کې دننه ده او یو بله فکري ده هغه د سټیټ نه بهر ده هغه د سټیټ په حدودو کې نه ده د سټیټ نه بهر ده خو چونکې خلکو ته تکلیف دی په دې خبره پوه نه دي چې دا تکلیف مونږ ته د کم ځای نه دی نو لهذا زه ټولو ته د دې خبرې دعوت ورکوم څومره په دې کې مشران دي او څومره چې دي که زما نه تکلیف وي نو تاسو تعالی راوړئ او زما فکرې ته ووښئ. الحمدلله مونږ یو داسې سوچ لرو چې چا د تکلیف دپاره مونږ سوچ نه دی کړی د چا د پریشانۍ سوچ مو نه دی کړی لهذا زمونږ روزګار دی او کومو خلکو ته زما د فکرې نه تکلیف وي مه کارخانې ته مه تاڼې ته ځئ مه ایسي له ځئ تاسو راسئ زما لپاره تاسو پولیس والا هم یې تاسو زما لپاره سرکار هم یې عوام هم یې یو کمیټي جوړه کوئ په هغې کې یو څلور شپږ مشران وټاکئ را دي شي ما سره دې کښېني زه به درشم زه به ورسره کښېنم که چېرې دا مسله د مشترکه فیډ ان پروټین نه وه نو تاسو ته اجازت دی چې دا فکري بنده کړئ دا فکري بنده کړئ چونکې زما د فکرۍ په کم 2 کاله وشو او پونې 2 سال زما د فکرۍ وشو او ټول کلي ته زه دعوت ورکوم ټول علاقو ته چې مشران وټاکئ یو کمیټي جوړه کړئ هغه راشئ او ما سره کښېنئ که زما مسله وي نو څنګه ستاسو مشران دي داسې زما مشران دي زما دې ټولو ته اختیار دی چې دا فکري تاسو یې سیل کړئ او تاسو یې بنده کړئ که چېرې دا مسله زما د فکرۍ وه سیوا د یو کس نه چې د هغه عذر زه نه منم د هغه یو خبره زه نه منم چې د هغه کاري نوم دی دلته کې دی هغه ما نه ډیمانډ کوي د پیسو هغه ما نه بته غواړي ما نه بته غواړي د هغه مسله چې کومه ده هغه د بدبوی نه ده د هغه مسله د پیسو ده د هغه نه علاوه ما له یو ماشوم دی راشي چې ما ته تکلیف دی د الله په فضل سره د هغه ګیله به هم زه ختموم که خیر نکاري صاحب مسله دا ده هغه وایي چې زه د کلي مشر یم وحید کاري صاحب نوم مې دی په ټیپري باندې مشهور دی دلته کې دی د هغه یو چنه مونږ سره د سټیټ په دیوال کې تقریبا 10 فټ راغلی ده نور د هغه ور چې کوم دی هغه ما نه کیلومیټر لرې دی
دا ځمکې د نوښارو وې، دا حکومت د نوښار د خلکو نه په 4 لکه 6 لکه روپۍ باندې جیرب اخیستی دی. دا واپس حکومت موږ له د خپل جایداد په 15 لکه روپۍ باندې جیرب راکړو 4 کناله. د هغه دلته کې یو کور دی او هغه کور 20 مرلې دی، هغه ما نه 3 کروڑ 15 لک روپۍ ډیمانډ کوي چې دا پیسې ما نه راکړه، ستا مسله به ختمه شي. یا به تا اخیسته او یا په دې طریقه باندې سړی مجبوره کول، نو دا به تخوري ده. لهذا د ټولو سرکاري محکمو نه زه د دې اپیل کوم د سټیټ د مشر نه چې دې سړي د علاج وشي. تا خو دې ما نه پته غواړي، ته ما له یو کنال دی په 2-3 کروڑ 15 لک روپۍ باندې راکې، او ته د کلي مشر نو ته به پیسې والې او کلیوالو پریشانو کې پرېږدې. داسې مشران تاسو ټاکلي دي. د فکرې په کم 2 کاله وشو دي، او د بدبوی مسله چې دا را 2 میاشتو نه ده. خلکو ته د تکلیف دا بله کارخانه کې او د دې بنیادي طور د دوی د ختمولو چې میکانیزم شته څنګه ختمېږي؟ ګوره د ټولو نه غټه غلطي خو په دې کې چونکې مشران مو دې سبب کو، خو چونکې غلطي د حکومت ته چې د سټیټ نه بعد تاسو ولې کارخانې له ځای ورکوئ. دا کارخانې به ځي او بارام کلي ته به ورسي، دا به بارام کلي ته ورسي، دا به نور مزید آبادۍ ته وځي. لهذا د سټیټ د حدودو نه بار د یو قسم کارخانې له مطلب دا دی چې ځای نه ورکوي. د هغې مسله دا ده، دا نن کومه مسله چې دا څنګه تاسو ووایئ تبهیم وایي، دا دغه مسله ده چې دغه کارخانه د سټیټ نه بهر ده او د هغې نکاسي نشته. د دې نکاسي نشته، د هغې په وجه هغه باب بره په هوا کې خارجېږي، د هغې په وجه ټولو علاقو ته تکلیف دی. او الله سره به مې پیسې کېږي. څنګه زه د نوښار، دا خلک د نوښار داسې ځم، د دې نوښار بچی یم، د دې نوښار اوسېدونکی د نوښار سړی مردان نه راتلم او چې د رشکیله راورسېدم، په الله مې د قسم چې غبي زه تانګ کړم تا دې ځای پورې. ما ورسره رابطه وکړه چې د خلکو نه نه یارېږي، نو د الله نه خو یارېږم. دومره یو فرق تغییر دی. د هغه په خبرو کې ما ته سنجیدګي ښکاره نه شوه چې خلک پریشان دي. هغه ما ته وی چې کېنه موږ په خپلو کې میټینګ وکړو چې کار بچ کړو. نه د داسې کار دی خدای بېخ وباسي چې په کورونو کې تورسرې موږ ته بد دعاګانې کوي. مشترک کافي چې کوم څه خانه ده د دې پروسس په جدي نغمه ته چې موږ باندې تاسو کوی څنګه دا ګوره جي کله چې د سړي ما نه ډیمانډ وکړو د 3 کروڑ 15 لک روپۍ پورې، بیا ما ته د خلکو په خوله باندې دا وینا وشوه چې دله څه ورکړه چې دې ته نغلي شي. خو الحمدلله مونږ داسې وینه ده چې د الله په فضل سره مرګ مو قبول دی، خو دا څیزونه مونږ نه د چا وړي دي او نه د چا منو. دغه سړي بیا درخواستونه ورکړي دي انوایرمنټ والے له سټیټ منیجر له لاړو، منیجر ته ما وی کېنو چې زموږ د څه مسله ده، منیجر نه دی وتښتېدو. د سټیټ یونین له لاړو، صدر صاحب سره کېناستو، هغه ته ما وی کېنه، هغه ته ټایم واغستو، په هغه ټایم دی رانلو، دی وتښتېدو. تاڼه کې مشران وټاکل، چوکۍ ته ورغلم، مې د مسله د بوی نه ده، د مسله د بتۍ ده، د پیسو ده. بهرحال هغه مشران وویل چې یاره خیر دی موږ پکې اوس راغلي یو، مې تاسو مشرانو ته به زه کوم، زما فکرې ته به راځئ چې څه قسم شکایت انشاءالله زه به یې لرکوم. هغه مشرانو پسې ما سوال جوابونه کړي، هغه یې ما ته دا خبره وکړه چې دا شرپسند دی، بیخ دی د دوست. نو دې له بیا انوایرمنټ والا راغلي دي، د دې چیکنګ شوی دی، هره میاشت د دې چیکنګ کېږي، دې له کسان راځي. دا څه داسې یو دغه خو نه ده، دا خو د الله نعمت دی دا روزګار په دې ځای کې. خو چونکې په دې باندې پښتانه نه پوهېږي، دوی ټول عمر د پردو کارخانو څوکیدارۍ کړي. خوره په کار خو دا بنیادي غلطي هغه یې کړې ده چې انوسي یې ولې شو کړې ده، انوسي یې ولې شو کړې ده، غلطي دې کړې بنیادي د سټیټ نه ولې بهر دې ولې انوسي ورکړې ده. لهذا د دې ټول ذمه داري چې کوم د حکومت دی، دا خلک چې په تکلیف کې د حکومت دی. او کله به چې موږ نوښارو احتجاج کولو چې زموږ دا زرعي ځمکې سټیټ له مه ورکوئ، نو د مالک نه علاوه ټول نوښار زموږ ته ماجګیر وو. دا د سټیټ ځمکې دي نه، دا د آبادۍ ځمکې دي. ګوره کله چې دا تاسو ډېر اهم سوال وکړو. کله چې د کچرې فیکټري انوسي شو کېږي، نو په دې کې 20 محکمو ته لیډر کېږي. په هغې کې د نوښار AC، DC، جنګلات والا، زراعت والا، اوبو والا، کمیټۍ والا، سټیټ والا، 20 محکمو ته د دې لیډر کېږي، فوډ والا. هغه راځي او د راتلو نه مخکې په دې خپل شی علاقه کې پوسټرې ولګوي چې دلته موږ د نوښار د فیکټرۍ لپاره یو سوچ کوو، یو فکر لرو، لهذا تاسو راشئ موږ له مشوره راکئ چې تاسو موږ په دې شي باندې پوه کړو. او بیا ورکې دا لیکلي وي که تاسو ته څه قسم شکایت څه خبره وي، 30 دن کې دننه درنه موږ ته هغه شکایت وښیي چې موږ هغه لر کړو. باقاعده دلته ما سره ویډیوګانې دي، دا 20 محکمو کسان د نوښار AC،
دیسی دا مخامخ کسان دا شاته کسان دې ټولو ته اطلاع شوې وه دلته کم څه کم 300-400 کسان راغونډ شوي ای ورته په سکرین باندې دا پلان کولو چې د دې به دا طریقې داسې په هوا کې هغه NOC نه ورکوي خو چونکې بدقسمتۍ مو دی چې داسې یو مسټیک وشي چونکې یا به د دې نه خبر نه وي چې دا علاقه د سټیټ نه بهر ده خو بهرحال دومره خو به خبرې چې ده به د اوبه په کمه باندې وباسي امیر صاحب طالبان څه کوي حال څه پکار دي کوم څه ګوره حل دا نه دی چې مطلب دا دی ته د هر سړي په ګوته کې زه خو یو داسې صفا نیت والا انسان یم زه خو د الله په فضل سره چې د الله مخلوق انسان خو لوی خبره ده چې د ځناور ګیلم منم چې زما نه آزار نشي او د دې حل دا دی چې د نکاسۍ بندوبست ولو شي باقاعده ښه پرپور طریقې سره او د ټولو نه اهمه خبره دا ده چې دی په سټیټ کې رادن نه شي چې دا لار چاته نه کولاویږي او الحمدلله دا د الله مهرباني ګڼم او دا خپل سعادت ګڼم او د آخرت کې د نجات ذریعه ګڼم چې په دې 50 کاله کې دا روزګار ما پښتنو له راوړی دا روزګار ما پښتنو له په چونکې څوک پې پوهېږي ولې خوار دی ولې څوکیدار دی د هغې وجه دا ده چې ما د تر اوسه پورې څوک نه دي راغلي چې ستا نه ماته مسله ده چې زه پوهېږم چې مسله ده کم ځای نه ده بس ویډیوګانې دې هر سړي ته یې نیولې وي یا وخت وا ټوپونه وي بل خوا په دې دومره مشرانو کې کوم سړی ماله راغلی د کلي مشر راغلی چې تا ته څه چې مونږ ته مسله ده وروره دا مسله حل کړه ما لږ ولې څوک نه دي راغلي لهذا بیا هم زه دوی ته وایم چې تاسو زمونږ د نوښار مشران یې په تاڼه کې کښېنئ کښېنم در سره په حجره کې کښېنئ کښېنم در سره په جومات کې در سره کښېنم زما ځای ته راځم زه ستاسو شکایت یې لر کوم سیوا د یو سړي نه کم سړي چې ما نه بته غواړي او کم سړي چې ما نه غلط ډیمانډونه کوي دې سړي ته مې نن بیا صفا دی زما مالي نقصان وشو دا کاري اور پې ټیپرې وحید ګل دغه نامې ده دې زما د مالم ذموار دی دې زما د جانم ذموار دی زما د هر څه ستاسو د میډیا په اسادت باندې زه دا خبره کوم او بله د حکومت نه دا مطالبه کوم چې دلته خو ډېر خلک راغلي دي تاسو په الله یقین وکئ په خدای مې دې قسم چې زمونږ ړه جاړېړه دلته را تانبې کارخانه راغله چې پکې 2-2.5 زره لیبر لګي هغه د خلکو دومره تنګ کو سامان یې غونډ کو ولاړو ای نوښارو څه به کوئ څه به خورئ څه به کوئ څه به خورئ روزګار له سپورټ ورکوئ نشاندهي وکئ د یو چې ما ته مسله ده کومه په روزګار باندې په کاروبار باندې په کارخانه باندې رد مه لګوئ په غلط شي باندې رد ولګوئ هغه ډانګ د بلې غونډ کړه او د تانبې کارخانه په دې سوچ راغلی وایي کاڼې د پښتنو د پنجابي ته تانبه جوړئ زه راغلی ما چې پښتنو له د پښتنو د معدنیاتو نه تانبه جوړه کړم په الله مې د قسم بولډنګ یې نو تیار کړو کډې وایستې لاړو د خلکو تنګو څه به کوئ دا سټیټ دی دلته نن د پولټري کارخانه راغلی ده دلته ما سره د نکریزو کارخانه جوړېږي د بورو کارخانه جوړېږي د چپسو کارخانه جوړېږي دا خلک به څه کوي مه بدناموئ دا سټیټ مه بدناموئ د روزګار کارخانه مه بدناموئ خلک مه بې روزګار کوئ او که یو سړي نیکي غواړي زه ورته کولیام ویم چې نن سبا د دې نه غټه غیرخواهي نشته چې د یو سړي د رزق ذریعه ته ولګي یو سړی تا په روزګار کو د دې نه نو غټه صدقه نشته د دې نه نو غټه ښېګړه نشته ورکوي دې پښتنو له روزګار د ځوانان په 12,000 روپیا باندې مطمئن کړي دي مونږ خو بس الله دې معافي وکړي خدای دې مونږ پښتانه پوهېږي او کم سړی چې د پښتنو د آمدن د شتمنۍ او د خیرخواهۍ خبره کوي نو هغه کې د مولانا خانزیب غوندې عالم ولې نه وي هم دغه انجام به وي دا زمونږ د پښتنو کار دی تاسو دې ته بدبوی وایي بدبوی خو زه دې ته وایم یو سړی د کور اوځي او په ګولو ویشتلې راشي او ګیر چاپېر ته یتیمانان پسې څاړي دا بدبوی ده دا لر کوي د روزګار مخالف خبرې مه کوئ د کوم سړي نه چې مسله ده زه هغه مسلې ستاسو دپاره تللی په الله مې د قسم چې صرف د خیرخواهۍ په نیت وله تللی نه مې هغه سړي سره خبرې اترې هېڅ هم نه خو چې زه ګېټه پورې ورسېدم زه بوی تنګ کړم او تېروره دلته زه نیسم ایسارې دې زما ځای ته راشه په ریکارډ باندې را سره دا خبرې پرتې دي لهذا ټول زما مشران دي زما کارخانه د ټولو لپاره کولاوه ده تاسو ټولو ته اجازت دی کور پې لګوئ ولګوئ پې زما الله د ستاسو نه لوی دی د رزق بس لارې الله سره دي خو که په دې نیت ما دا کارخانه راوړي چې زما بچي دې پې خوشحال شي خدای دې ما نه والي دې بچه کې دې کارخانه کې یتیمانان دي دې کې کونډې دي دې کې عالمان دي دې کې حافظان دي دې کې مدرسې دي دې کې بیماران دي دې کې کمزوري خلک دي په الله مې د قسم چې په ژوند کې راته چا په کږو سترګو کتلي الله پاک د سترګو نظر ختم کړي زه له چا نه یارېږم لهذا تاسو ته وایم چې د کارخانه زما خلاف نه زما د کارخانې فکر مه کوئ او د کارخانې او د سټیټ نوم مه اخلئ په دې وجه باندې خلک مایوسه کېږي دا سرمایې به زه اوچتې کړي او واپس به پنجاب ته لر شي او همدا پښتانه پکې څوکیدار وي وایي به ما څوکیدار که څوکیدار ضرورت شته بل خو د سره لار نشته سهیل بھائی دلته تاسو سره د دې کارخانې او نقاشۍ دا چې کوم د هوا د
دا نظام شته. پر شهنشاه بھائی تبهم بھائی دا ټول نظام برابر دی. دا انوایرمنټ والا کتلی دي، دا غي پاس کړی دي، د دې چیکینګ لا غي راځي. دا باب چې کم دی د دې مثال باندې ځان پوي کوي. دا دې کې خو دوه سیزونه لګي، د دوه سیزونه علاوه دې کې بل شي نه لګي. یو مې دی او یو چرګ دی. مې بوی کوي ته کور ته یو مې یو سټول کور به دې بوی کوي که به نه کوي. دغسې چرګ دی، دې کې دوه سیزونه لګي، د دې دوه سیزونه چې علاوه دې کې بل شی واچي نو هغه قابل قبول نه دی، د دې لیبارټري کېږي، هغه ریجکټ کېږي. دې کې دا دوه سیزونه نو دا چې کله پخېږي څنګه کټوی باب کوي برځي داسې دام کوي. نو دا باب مونږ په اوبو کې سارو، دې له مونږ فوارې لګولي، دې له مونږ فلټرې لګولي، هغه باب مونږ په اوبو کې ختم کړو، هغه اوبه بار خارجي. اوس کې یو سړی وایي نالۍ بوی کوي، نو خوشبو والا نالۍ دې ما ته وښایي چې د اوبه هغې ته ورولو. بدبو والا ته به نه ځي، خوشبو والا ته به ځي. د نالۍ نه به بدبوی هم ځي او دا زړونه لوی کوي. خدای ته وګورئ، زري ځمکې وې، د قرض ځمکې مو وې، حکومت رانه په زور زبردستۍ واخیستې. پرېږدې را چې اوس خو پکې دا خلک روزګار وکړي که نه، پرېږدې را چې خلک ور صرف ماربلو پورې به نښتي نوی روزګار به دې ته نه. بل په دې خبره مو پوهېږم د الله په فضل سره زه د الله نه د دې روزګار په وجه باندې بخښنه غواړم چې الله پاک به زما بخښنه کوي. دا ګن به دلته نه مفت چتېدو، دا به مفت چتېدو او دا به دې پنجابیانو وړو، دا به یې پخولو. اوس د دې په مت باندې هر دکاندار له 10 لکه روپۍ ورکوي. په پښتونخوا کې به څومره د چرګانو دوکانونه وي، څومره به د دې یو سړي وایي د دې څه پیدا ده، نو زه وایم چې دا د مور په غېږ کې یو ماشوم دی، هغه ته هم د دې پیدا شته. ځکه چې د پښتون بچی دی، د پښتون سیز به هسې بس کړو، هغه دلته کې استعمالېږي. دې فیکټریو پسې به انشاءالله فیډ میلې راځي، کارخانې به راځي او هیچرې به راځي. بیا به ته پنجاب ته ګاډي نه لېږې چې د چکوال نه راوړې او د تلګن نه راوړې. د الله په فضل سره او د دې ملنګ په وجه باندې به انشاءالله بیا په پښتونخوا کې لکه خیر